خواکی ډیر درون مشر ولار دی د سر خبره تری کو د اختر دی مبارک شه ډیر مهرباني تاسو ته ټول مبارک شي او زه د خپل طرف نه د راغلو میلمنو ته او د پاکستان د افغانستان ټول پښتنو ته د اختر مبارکي هم ډیر ډیر مننه تاسو ډیر مننه چې دلته رالی په خپل راتګ هم دی خبرونه ته درناو بخ ډیر مننه تاسو تاسو پر اختر په اړه څه وایي اختر مبارک شي استاد مبارک ودی یاره ولا مخکې چې ویل چې یو مشر سره ولاړ دی مایل ناس یو مخ ما پلتاو کی او نو زمال لوري ټولو پښتنو ته ټولو افغانانو ته او د نړۍ پر ګوډ کې چې وی یوازې چې مسلمانان وي زمال لوري د نیکمرغه لوی اختر مبارکي دی ومني هله د شه د اختر به د ټولو افغانانو لپاره بل خصوص د ټولو پښتنو لپاره د سولې امن ورورولۍ اخوت او قوت یو اختر وي او دې هله باندې او خدای ته مې امید دی چې دغه اختر به د افغانانو لپاره په لوی کې د ټولو پښتنو لپاره د جګړو د ختم د سولې د پیل د ورورولۍ نیکمرغۍ یو پیغام یو وروستی اختر به وي دا چې نور به په دې سره زموږ په هیواد کې زموږ په ټولنه کې دغه جنګونه پای ته ورسیږي دغه نفرت به پای ته ورسیږي یوه مینه به راپیدا شي یوه مینه به زرغونه شي یو ورورولي به پیدا شي او زه امید یم په امید باندې یم او زه تمه لرم چې داسې یو ګلاب راسپړېدونکی دی زموږ او تاسو په ټولنه کې د امید سترګې د دوی په لار باندې شوي دي یعنی اوس خلک په هغه څه باندې پوهېدلی دي هغه څه یې درک کړي دي چې زموږ د ټولنې ګټه په څه کې ده او زموږ د ټولنې تاوان په څه کې دی او وروستیو کې به داسې په یو لنډه وینا کې د شمشاد نه د ملي ټلویزیون شمشاد د یو نړیوال ټلویزیون په څیر باندې چې یو نړیوال ټلویزیون دی او د نړیوال ټلویزیون پایز باندې خبرونه وړاندې کړي دي خپل ټولنې ته خپل خلکو ته هغوی نه به مننه وکړم چې واقعي چې پښتو ته یې هغه څه وکړل پښتو ته یې هغه ډول خدمت وکړ څنګه چې لازمه وه هیله مې له ټولو ټلویزیونونو څخه دا ده بالخصوص چې پښتو ټلویزیونونه دي بالخصوص چې ملي ټلویزیونونه دي چې دوی د شمشاد په قدم باندې قدم کېږدي خپلې ټولنې ته خپلو خلکو ته او خپل وطن ته دي له دغو جنګونو له دغو نفرتونو او له دغو ناخوالو نه دي ورته نجات ورکړي مننه امين ډیره مننه ستاسو زنده باد د خکلو چم د یار مالته مې بلا زړه کیږي د خکلو چم د یار مالته مې بلا زړه کیږي د شوندو جام د نظر ستته مې بلا زړه کیږي خدا حالات رلا د شرم په مخ لاس راکاږي خدا حالات رلا د شرم په مخ لاس راکاږي غني والله چې محبت ته مې بلا زړه کیږي نو زه اوس تاسو ته د اختر مبارکي ویم او د اختر په دې مبارکه موقع کستا پړ کې کوم خبري د نړۍ پښتنو دې کول غواړي نزار خان زماره طرف نه شمشاد ټلویزیون او د اختر غټ اختر مبارکي ز ټول چې دا څومره ملمانه تر اغلی دي شارجه ته زمنګ سمې تر اغلی دي زلر او بر چې څومره دي چې دا موږ په وخت نیت باندې او په خبانه دا کمی غونډي وس روان دي دا کم سو روان دي نالا دی وکی چې زمنګ دا ژوند د منګ دا ملک خدای پاک او لر او بر دوانه په اتفاق لري او دوانه په کې امن راشي نو ډیر بخښي سوګالي امين ډیر مننه ډیر مننه اشب د اختر دې مبارک شه تام مبارک شه ته خدای الین نه راغله الین کې اختر څنګه الین کې اختر ډیر مزیدار ده هلته زیات شمیر پښتانه دي او دی وطن او دود او دستور په الین کې بالکل ژوندای ده قربانی هم کړو او بالکل اختر دلته هم کوم وطن کوم دلته هم کوم وطن کوم بل لري پړ کې کوم خبره شي نه نه بس د نړۍ ټولو مسلمانو او پښتنو ته د اختر لوی اختر مبارکي وایم د شمشاد نړیوال تلویزیون نه ډیره مننه کوم چار وخت پښتنو لپاره تاسو کامیاب پروګرامونه کړی دي ډیره مننه سر تا چې په وسن د خندا د اور لمبه بلې کړې زما په مړځل کې دی پیر تمړي هره بلې کړې پتس نو وسنو سپور زلفو کې د سرګولونه پتس نو وسنو سپور زلفو کې د سرګولونه د چا مزار ته د زل پشپړي وې بلې کړې او اوس مشو ذهن د وهمونو د تیرون آزاد اوس مشو ذهن د وهمونو د تیرون آزاد ماته مننن جانان د ستر ګوشه مخې بلې کړې او سایل وخت چې ناکام عقل په اوس وځوي سایل وخت چې ناکام عقل په اوس وځوي ساکید دوسترګو د مې په معنی بلکې ایسب
دختر دی مبارک شاه پخیر علی ایت مبارک شاه شمشاد تلویزیون ټول کارکون کو دختر مبارکی سلامونه او راغلی ملمنو ته او څوک چې تلویزیون په شمو ګورو ټول ته دختر مبارکی من ډیر خوشاله یم چې تاسو په شان درانه خواږه مشران داسې سپیشلی مشران در سره موږ هم خوشاله په دې په هر کو چې شمشاد تلویزیون سره موږ مجلس کې حاضر یو دا غونډه کې موږ ګډون کړی دا خدای دې نورم توفیق ورکړي چې نورې غونډې جوړې کړي دا شی نور پروګرامونه جوړ کړي ډیر مننه سر ایتانه ډیر مننه اختر دې مبارک څنګه لې وای بن تا دې مبارک سي د ګران ملمون راغلو جو ټول اختر مبارک سي او د تلویزیون په سکرین باندې کوم افغانان کوم پښتانه لره وبر څوک دا پروګرام نه دې موږ ټول ته اختر مبارکي وای او خدای دې وکړي چې د موږ په وطن کې نور سهله او امن راسي او لای صاحب محمد طيب نم ډیر مننه کوم چې دغه سي د افغانانو په باره کې د ایدال تک مجلسونه جوړي او پروګرامونه جوړي او لدونه موږ یو جهان مننه کوو او لتا سينم ډیره مننه کوو شمشاد تلویزیون نه چې تاسو پروګرامونه ډیر بخښاله او ډیر محبت باندې ټول افغانان ټول پښتانه ګوري او خدای دې وکړي چې هر افغان دغه سي مهنت وکړي لکه تاسو چې کومه افغاني توپ ته مهنت کړی دا پښتو ژبه ته او لتا سينم جهان مننه کوم او د اختر مبارکي به د نوې پیغام کې د ګران هواد مشر جناب حمید کرزی صاحب تم او ټول کارکونو ته غونډو ته افغانانو ته د اختر مبارکي وای خدای دې وکړي چې د زړه کومې دوی د موږ اختر مبارکي واوري موږ هم ټول ګران ولسمشر ته اختر مبارکي وای ډیر مننه سر دختر دې مبارک استاد دې